جی صاحب تاسو نامه سره کوم ځای او بیا دغه واقعې حوالې سره راته وایي. زه د کورم ایجنسی سنټر کورم جی خیل کوم سره تعلق لرم. عبدالملک عبدالبری منامه ده د واقعې حوالې سره. دا واقعې داسې وشوله چې مخکې زموږ په دا غرونو باندې دا کار شروع شو. دا ایز ایډیم پینډی سی والا دا جلی لیزونه شروع کړی دي. بیا دا پولیټیکل کورم پولیټیکل ایجنټ بصیر دا سره هغه د پارټنرشپ کې دی. نه دا تنه دا شروع شوله زموږ مشرانو ونیولو. بیا په شپې باندې ورکې پیسالانه کېدله. کورم ملیشا راوړه هغه ورکې هغه وکړه سوله وکړه او بیا یې امن دپاره کسان ونیولو. هغه کسان یې د هغوی مخالف کسان یې خلاص کړو. زموږ کسان په جیل کې دي. موږ درخواستونه ورکولو چې دي کې د نبی سال د پاکستان قانون نه پوښولې. هغه د غیر قانوني دی. پاکستان ان کې نشته د نبی سال بیماران ورکې نه سي سپینګیري نه سي یا د شرکت نه وي یا قاتل نه وي. هغوی پوښولې زموږ هغه رسو ونه اورېدلو. هغوی زموږ چې شي ونه اورېدلو. هغه کا زموږ نن په جیل کې ته مړ شو او نن څه کوم کا زموږ په جیل کې مړ شو. پوښولې دا خسار دی. ورسته به خون خرابات اوره جوړېږي او دا زموږ وزیر قاتل دی. سبا یې کورټ کې هم درخواست پېچې موږ کوو. ورسته هم او ایز ایډم پی این ډي د خاتمه نشي پوښ ولې دا غوښی نه لاس ونخلي. دا خون خرابه نورم تي نور قاتل یوم هم جوړیږي او بصیر پوښ ولې حکومت قاتل دی. خپلې چوکۍ نه د فورنګ برطرف کړی شي او جیل ته د واچولی شي. که نه یې موږ ویلې ته نواز شریف ته سزا ملیږي په لاس زرو هغه تنخوا نه خلي او پولیټیکل ایجنټ ته د نه ملیږي. هغه سره سرکاري ملازم دی او سره شریک دی او نواز شریف نن په جیل کې پروت دی. او کاکا دا راته وایي چې په جیل کې څو کسان یې نیولي او کم قانون لاندې نیولي وو. دا په دغه قانون لاندې نیولي وو چې تاسو ګوته ولګوئ. تاسو په دغه هغه ته روړ هغه ته د کوڼي ته تاسو بورکې حق نه غواړئ. تاسو په دا شی ور معاف کوئ. لکه دا اجتماعي چې کوم نیوکې کړې ده نو دا خو په اف سی آر قانون اوس خو اف سی آر ختم شوی دی. ختم شوی دی اوس دم اف سی آر قانون. هغه هېڅ د موټ انډې لاندې لاسته بېګایره ته داسې ویلي دي او بله اورېدي مشرانو ته چې وزیر اعظم ته هم لاس را خلاص وي. کور کمانډر ته هم لاس را خلاص وي. چیف جسټک ته هم لاس را خلاص وي. څه کولی شو هغه وکړي. زه اوس دلته چار تاریخه پورې پولیټیکل ایجنټ یم. څه کولی شو هغه وکړي. او سره ملوث دی او یو به ګوته لګوو یو به تاسو جیلو کې هغه کېږو. شاید مطالبه هم څه ده او که چېرې ونه منل شي څه به کوئ مخکې. ته ونه منی شي موږ به څوره څه څوره یو پوښ ولې دا به رسو مخکې څه خون خرابات ته رسي. هغه په دغه انتظامیه باندې دی چې د خون جی که چېرته خدا نه خواسته زمونږ دغه مطالبې ونه منلې شوې چې د ډی سي گرفتاري د خالق نور وزیر گرفتاري د پی ایم ڈی سی بوگز لیزونه کینسل کول د ایس زیڈ ایم کمپنی بوگز اگریمنٹ لیزونه کینسل کول دا مطالبې زمونږ ونه منلې شوې. نو مونږ به دغه درنه ان شاء الله هغه وخت پورې نه ختموو. که د دې درنه به ان شاء الله سبا زمونږ تقریبا یو 2000 کسان به ان شاء الله نور راځي هغه به کینی. دغه درنه به ان شاء الله مونږ اسلام آباد وزیر اعظم هاوس مخې ته بوزو او د پاڑا چینار د کورم ایجنسی چې کوم مین جرنل روډ دی ان شاء الله هغه کې به زمونږ 15000 کسان ناست دي تر څو پورې چې مونږ هلته شهیدان شوي نه وو یا زمونږ مطالبې منل شوي نه هغه پورې ان شاء الله مونږ دغه درنه جاري وي او مونږ به نه بریدو. په دې حق له وایي چې قبلي زیلو نه په اف سی آر ختم شوی دی او آی جی آر قانون نافذ دی نو بیا دوی اجتماعي نیوکې په څه قانون باندې کړي؟ ور مونږ ته خپل هم په همدې خبرې افسوس دی چې یو طرف ته خو مونږ دا وایو مونږ په دې خوشحالي کړې وه چې زموږ کوم مونږ پاټه زم شو په کې پی کې کې او نو مونږ ته به د ضلعي قانون اف سی آر به ختم شي. مونږ به دې کاله قانون نه بچ شو. خو بل طرف ته زمونږ بدقسمتي وښیا چې مونږ باندې مغه زړه حکمرانان هغه کرپټ خلک مسلط دي اوسه پورې چې هغه د 40 اف سی آر قانون نه فایده اوچتولو لپاره داسې اجتماعي ګرفتاران یې کوي. په هغې کې زمونږ دغه دي د 90 سال بوډاګان د زړه بیماران یې نیولي وو چې هغوی ته نن د هارټ اټیک وشو د علاج د نشوالي د وجې نه د ډاکټر د بر وخت چیک اپ د نشوالي د وجې نه.